نو اللہ فرمائی ونبئهم یو بل خبرهم ورکا دویتا ونبئهم او خبر کا دوی عن ضیف ابراہیم د ملمنو د ابراہیم علیہ السلام نام دے خلق تا د ابراہیم علیہ السلام د ملمنو ذکر وکا قرآن ہر مسئلہ ذکر کئی ملما احترام د ملما قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د قرآن تشریح کئی دانا چی تب د ایرانیانو خبر راواخلے و پیغمبر پس بے وطڑی چی دا حدیث تینا حدیث اگوی چی د قرآن پا تشریح کیوش اس دل لفظ د مہمان راغلے دے ضیف راغلے دے قرآن د ملما ذکر کرے دے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وئی من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیکرم ضیفہو چاچی ایمان روڑے وی پا اللہ باندی ایمان روڑے وی پا ورز دا قیامت باندی اغلا پکار دی چی دا خپل ملما احترامو کی نو اللہ فرمائی دویتا دا ابراہیم علیہ السلام دا ملما نو ذکر وکا دا ذکر نور سورتنو کی تفصیلی راغلے دے منگتاسو سورت ہود کے ویلے دے اور سورت زاریات کے بے بیا انشاءاللہ وایو تفصیلی ابراہیم علیہ السلام تا ملائک راغلل ابراہیم علیہ السلام دا عراق وسیدن کے دے عراق کے کل خلق و شرک شروع کو او دا ابراہیم علیہ السلام خبر ہے نمانلا کلدانیانو بادشاہیوا نمرود دا کلدانی قبیلینا لوی خینزیرو نمرود حس نمانل دا بادشاہ نشوا اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام تاوی چی تا سرد خپل خاندان ہجرت و کد دے زین لارشا بلے علاقے تا ابراہیم علیہ السلام سرد خپلی بی بی او سرد خپل ورارا لوت علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام ورارا دے روان شو ابراہیم علیہ السلام ہجرت کوي د صدوم پا علاقہ کی لوت علیہ السلام اثار کورتوی چی دیزے کی پا دے ہجرت کی دیزے کی لوت علیہ السلام تا اللہ نبوت ورک آغتا د صدوم علاقہ ورکڑا چی تبا دے علاقہ کی دا اللہ دا یوالی آواز پر تکای نو بہرحال اللہ تعالیٰ فرمائی ونبئهم خبر کا دویان ضیف ابراہیم دا ملمنو دا ابراہیم علیہ السلام نا ابراہیم علیہ السلام تا ملمان راغے دا پیغمبر دے نو فوراً کورتا ننوتا چی قدرمن خلق تی و دیر دی روایاتو کی داغی تعداد دو کے اختلاف تے زکر چی روایاتو کی خوگوتے والی شوی دی زمان یاران ہوئی چی نا دا ٹولی دا رسول اللہ خبری رسول اللہ گڑے وڑے نوئی چی کلا ہوئی چی دریو کلا ہوئی چی چالورو کلا ہوئی چی اتو کلا ہوئی چی دولسو خو بہرحال دے ابراہیم علیہ السلام دا سخید حلال اولو نا پتہ لگی چی کسان دیرو کنی چرگوڑے بے وطا حلال کڑے ابراہیم علیہ السلام سخی حلال کا یہ خبر ادا معلوم شوا چی ابراہیم علیہ السلام غندلوی پیغمبر پا غیبو نہ پویدہ کدے پا غیبو پویدے نو ملائک خوراک نکی چلا بے والا سخی سے حلال اولو استاسو ملائان پا غیبو پویگی کمال لدے قمیس والا وروڑی یہ رجی زمان خزد اسی دیر ٹکنا دا زان دیر گروی خارخ با پی لگی دلئی کنا ولی گروی زان یہ رجی بس دا سی بلا ورز را لچا خبر کولا که کتاب کے ملے دا بعض خبری دا سی چی خواندب نکی و سڑے ہوئی چی یا و جڑا یا و خاندا غالباً کتاب کے ملے دل یو چی و سڑے را گئے و خیار سڑے ہو فوج کے میجر و میجر ہستاسو دی تعلیم نا خو قربان شم قربان دے شم دا لارڈ میکالے قانون نا تعلیم نا ویچی میجر سے برا گئے تو پلانے اڈیر کوما تا سب پتا لگی چی پتا جادو شوئے وی زمان دا کمیتیازو نا بدبوئی دے رزی ویچی ما ہوتا چی ولی دا زغپران دیز دا مشکو عمبر دی چی دینا دی خوشبوئی لارش دا مسلمان حال دی تا چه دے قرآن نا لرے شوے پتا مولا ٹوکے اوکڑے پتا تاویزگرو ٹوکے اوکڑے پتا دمگرو ٹوکے اوکڑے خزا تالا خیرن اگرزی و اغلا چی ورزی خیزان سولاولی تاویز لروانیو دم لروانیو
مسلمانه ته چې دوی قرآن نه لرې شوی په تا څه شوي دي خو اواز خو نه کوي که نه هېڅوک هم چاته اواز نه کوي چې یاره څه وشو په خبره پوهېږي الله دې بس په موږ ورحمیږي ابراهیم علیه السلام لوی پیغمبر دی اولو العزم انبیاو کې دی د محمد مصطفی جد امجد دی پیغمبر وی چې ما د هغه په دعا زه الله پاک را لېږلی زه د هغه دعا یم نو ابراهیم علیه السلام ورته سخی ولې حلال که چې هغه ته پته نه وه چې دا ملایک دي خوراک نه کوي او ستا ملا ته په مقبره کې هغه لوی ځای کې تعویض معلوم دی چې خښ دی ابراهیم علیه السلام مخامخ ملائک نه پیژني ستا ملا وایي چې تا باندې کلي کې زړې ښځې تعویض کړی دی ستا سونغري لاندې خښ کړی دی ستا نغری د دې ځای نه دومره لرې دی لکه کوی قاف چې لرې دی او دی دې ځای نه ویني نو چې ته دومره لرې سړی ویني ستا دا ښځه په جمو کې دی نه ویني خو چې دله داسې یو نیغ کڼ څوک ورکړي او په دې بل طرف یې تاو کړي چې دا ته وایې څه مولانا صاحب کمیس راوړه چې زه یې په لویشتو کوم او پتا جادو شه خدای غرق ابراهیم علیه قرآن تعالی په ټکي ټکي کې پویه درکوي خو چې د پویولو والا خو دی که نه نو قرآن اول تا ته دا خدا چې پټ سیزونه صرف چاته معلوم دي ابراهیم علیه السلام غونې سړي ته هم پتا نه لګي سخی حلال که صورت هود کی تیر دی زاریات کې را روان دي دلته ټول تفصیل نه دی موجود تاسو اورېدلی دی چې راویست کله ورته بنه هو سخی ورید کړی هغوی لاسونه نه وروړل یو بل دی وخندل ابراهیم علیه السلام ویرېده بشري یره چې قانون دا دی چې څوک د چا روټۍ نه خوري نو دا د هغه دشمنان وي ځکه چې خوراک یې وکړي بیا نمک حرامي څوک غله هم نمک حرامي نه کوي تاسو ته ما دې ځای کې یوه واقعه د کلي والا بیان کړې وه یاد هم شي غله هم دا کار نه کوي چې چا کره اوبه وڅکي نو هغه نه غلا نه کوي نو دی ویرېده او باقاعده یې وویل چې انا منکم وجلون موږ ته خو څه یره غونې محسوسیږي هغو ته چې مه یریږه لا توجل موږ ملایک یو الله را لیږلي بیا یې والا زیری ورکړه د زوی او د نوسي خبره اوږده ده او بیا هغې نه پس دتې نه تپوس وکړو فما خطبکم ایها المرسلون مقصد مو څه دی کم غټ کار دپاره راغلي یې په څه میشن نو یو خبره دا معلومه شوه چې د غیب او د پټو تعویضونو پته چاته نه لګي دویمه دا معلومه شوه چې زمونږ دین کې د ملما قدر تر خپل وسه پورې فرض دی تر خپل وسه پورې څومره وس دی چې رسی ملما ته به کوشاده تندي باندې په کلاو تندي باندې ښه خوراک برابروي د خپل وس مطابق او پیغمبر علیه السلام هم فرمایي من کانا یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه د ملما قدر وکړه او نن سبا مسلمانان د ملما څنګه قدر کوي هغه خو تاسو هم لیدلی اذ دخلوا علیه کله چې داخل شول ابراهیم علیه السلام کور ته فقالو ویل سلامن سلام دیوی معلومه شوه چې کله چا باندې ورشه سلام باچای قالا هغه ویل اوس دې ځای کې نوره خبرم نه ده ذکر دا هغه په صورت هود کې یا زاریات کې ذکر دا ما تاسو له بیان کړه نو چې کله خوراک ونکو قالا نو هغه ویل انا منکم وجلون یقینا من تاسو نه یریدونکي یو من خو تاسو نه یریږو قالو ملائکو ویل لا توجل مه یریږه انا نبشرکا من تالا زیر درکو بغلام په هلک سره علیم پوه سره من تالا زیری د پاره راغلیو اصل هدف مبل ځای دی صدوم ته روانیو خو تالا صرف زیری د پاره راغلیو یو معشوم علیم پویا ښکلی پویا بچی به الله درکي قال هغه ویل ابشرتمونی آیا زیری را کوي ماتا علا ان سرد دی مسنی الکبرو چې رسېدلی دی ماته بوډاوالی
فبم تبشرون نو پس چیز تاسو مالا زیره را کوي. دی وقت کې د سارا رضی اللہ تعالی عنہا عمر 99 سالو روایاتو کی راغلی او د ابراہیم علیہ السلام 120 سال عمرو بوډاګانو. نو هغوی ورته وی چې سره د دې زیری راکوي چې موږ بوډاګان یو. قالو دوی ویل بشرناکا زیره درکړو موږ تا ته بالحق په یقیني سیز باندې گپ نه لګو. فلا تکن نو مکے گت من القانتین دا نو امید کی دن کو نا امید کے گا ما. قال ابراہیم علیہ السلام ومن یقنطو نا امیدین نکوی من رحمت ربی دا رحمت دا رب خپلنا الا الظالون مگر گمراہان. ورتوی دا اللہ دا رحمت نا امید نیم خو خپل ځان او خپل بدن متعلق وایم چې ډیر بوډایم خزمم بوډای دا دا الله رحمت نه خو گمراهان امید کټ کئ بس خبره وشي. قال فما خطبكم او ابراهیم علیہ السلام نو کوم لوی کار د استاسو ایها المرسلون را لګلو شو څکار صدا سي غټ کار پس راغلی دومره ډیر. قالو دوی ویل انا ارسلنا یقینا منگرا لگلی شویو الى قوم مجرمین یو مجرم قوم تا. ابراہیم علیہ السلام تے حالوی منگ یو مجرم قوم تا راغلیو چه دا طول قوم غرق دا طول قوم باندے عذاب راولو الا آل لوتن سوا دا قرآن دا لوت علیہ السلام نام. انا یقینا منگا لمنجوهم بچکو دوی لرا اجمعین طولو لرا. منگا دا لوت علیہ السلام طولا قرآن بچکو الا امرأته مگر خزا دا لوت علیہ السلام دا خزینم واعلا وا روایاتو مطابق واعلا آغا چوا مشرکا وا د پیغمبر خزا مشرکا کې دی شي زنکارا بدکارا نشي کېده ځکه چې د پیغمبر بیا په نسب کې فرق راځي. نو ځکه موږ دا نه منو چې د زلیخا واده د یوسف سره وشي. قرآن هم نه ذکر کړی حدیث کې چې راغلی دی د ابو اسحاق واقدي نه هغه منګړت روایت دی او لوی دلیل دا دی چې هغې کوشش د زنا او د بدکارۍ کړی کما خزا چې د بدکارې کوشش کوي یا دا عادت پکې وي دا الله د نبی خزا نه جوړي مشرکه کېدی شي. د لوط علیہ السلام خزا مشرکه الا امراته مگر خزا د قدرنا مقرر کړي د منګه انها لمن الغابرین چې یقینا دا بد پاتې کېدونکو نوي چونکې قوم باندې عذاب راځي نو دا خزا په عذاب کې پاتې شي. بس سهارا غوی وطل او خزه پریوت او دی ور پس مخ وانړو.